السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې خی امید لرم چې خبې الله مخادمات کړل لرم ملګرو نو دا یو ښکلی ایریا دی فینټاسټیک ایریا دی او ډېر زبردست فرینډ لوکیشن ان گرینڈ ایریا ا گریٹ فیکٹیفل یو ډېر ښایسته دی ملګرو نو زړه مې غوښتل چې تاسو یو ښایسته شانتی ویلاګ هم شیر کړی ته وویل ملګرو داسې ښکلی سینری داسې ښکلی ایریا داسې ښکلی فینټاسټیک ځای یقیناً چې دا به تاسو ته چرته هم میلاو نه شي نو به تاسو داسې وګورئ. پاکستان یو بالکل یو نیچرل یو ډېر ښکلی ځای دی یو ډېر زبردست علاقه ده ایریا ده خو کاش چې موږ د خپل ملک عزت کولی کاش چې موږ خپل ملک ته لږ په صحیح نظر کتلی موږ زیات مینه وال یې هغه دغه خبره کوي چې پاکستان داسې او پاکستان دی او راشه دا چل وکړه چل وکړه مختلف کنه نو لکه دا ډېره خبره نه ده چې موږ د خپل ملک په باره کې داسې غلط تاثر یو داسې غلط آیډیا ورکوو خلکو له نو دا یو ډېره زیاته خوش خبره ده ملګرو نو شارټس ویډیو دو ملګرو کو تاسو کوي نو پاکستان په ډېرو ملکونو پسې ډېر زیات ښه دی. په 1947 کې که تاسو وګورئ قائد اعظم محمد علی جناح زموږ لپاره د یو خوږ وطن پاکستان جوړولو سوچ وکړو او دغه سوچ یې په دغه وجه باندې وکړو چې دغه انګریزانو نه دغه هندوانو نه موږ له ازادي حاصله کړي بیا زموږ دغه خوږ وطن خوږ پاکستان په 14 اگست 1947 کې په وجود کې راغلی او دغسې قائد اعظم زموږ دپاره ملک ته دغه هندوانو دغه سیکانو دغه انګریزانو نه آزاد کړو اوس که موږ تڼۍ کولاو کړو داسې ښه زبردست خوب کوو دوی او لکه څه ټینشن هم رسنی نو دا د قائد اعظم د وجې نه ګنې موږ باندې به نن هم غلامۍ نه کېدی څنګه چې په دې بهر ملکونو کې کېږي که تاسو وګورئ یوکرین او دغه نور بلا شي ملکونه دي د هغې چې کوم خپل منځ کې سر روان دي نو دغسې به زمونږ سره هم کېدی فلسطین تاسو وګورئ یا نور ملکونه وګورئ نو په هغوی باندې څومره مطلب سختی سختی تیریږي نو دغسې پاکستان کې موږ ښه ښکلی ژوند تېرو ښه ښایسته زندګي تېرو نو برای مهرباني چې د خپل ملک سپورټ کول پکار وي خپل ملک پسې رد بد مه وایي که څوک کوم پاکستان پسې رد بد یا داسې څه وایي نو بالکل دغه سترګې وباسئ ځکه چې د ملک مثال د مور دی ملک مثال د خپل کور دی پاکستان زموږ جان دی زموږ جگر دی ملګرو نن زما دغه شارټ ویډیو ده د پاکستان په حوالې سره او خپل پاکستان خپل سپورټ کوي صحیح دی ملګرو نو ستاسو ښایسته نه ښایسته ویډیو هم شیر کوو ویلاګینګ به هم درسره شیر کوو لکه دا هم درته پکې ښایو چې ستاسو رامن یو فیډبیک هم لرو چې ملګرو تاسو که په هر ځای کې د دنیا په هر یو ګوټ کې په هر ځای کې چرته هم زموږ ویډیو ګورئ نو موږ ته به خپل کومنټس کوئ چې عبدالصمد بھائی آئی ایم واچنگ فرام د دیز نه او آئی ایم واچنگ فرام د دیز نه لکه مطلب موږ ته به خپل رائے راکوئ ٹھیک ہے نا موږ ته دا پته لګوي چې زموږ مینه وال زموږ ویډیو په کوم کوم ځای کې ګوري نو ستاسو د مینې ستاسو د محبت ستاسو فیډبیک به موږ ته ضرور راځي صحیح ده نو موږ ته به خامخا وایي چې ملګرو عبدالبھائی ستا ویډیو موږ دلته وکته ستا ویډیو موږ دلته وکته فیډبیک به ضرور راکوئ زه چونکې په لارې هم روان یم ستاسو په کې ویډیو هم شیر کوم بی لاګ نو امید لرم چې ستاسو به خوښه شي دغسې که نور ویډیوګانې تاسو موږ ګورئ زموږ د یوټیوب پاڼه ځان سره سبسکرایب کړئ بل آئیکن هم دباو کړئ ځکه چې موږ کله هم ښایسته نه ښایسته ویډیو ورکړو تاسو ته دغه نوټیفیکیشن د ټول نه فعله درځي ملګرو دغه شارټ ویډیو به ستاسو مې شیر کړه په خپل یوټیوب چینل باندې که ستاسو خوښه شوې هم ستاسو ډېره مننه که ستاسو نه وي خوښه شوې نو موږ ته ووایئ چې ستاسو کوم قسم ویډیو خوښیږي نو هغه به موږ کوشش کوو چې هغسې ویډیو موږ په خپل چینل باندې زیادې نه زیادې جوړې کړو رایو ستاسو شریکې کړو ستاسو فیډبیک هم ته باندې معلوم کو نو ملګرو نن دپاره دغه شارټ ویډیو کافی وه او امید لرم چې ستاسو به دغه ویډیو خوښه شوې وي نو اوس ما ته راکړي اجازت چېرته هم چې خاد آباد اوسئ بریالي اوسئ په دعاګانو کې خپلو کې یاد ساتئ دندا په مان او تھینک یو.
او تاسو باندې ګورئ شو چاندې ویډیو نو نن سره قبول منظور کړئ. Thanks.